ډیر زیات درود به رسول الله مبارک باندې وي. بعضې خلک وایي یاره جی کومه کې پریشانۍ دي، کور کې مصیبتونه دي، کور کې بیماری دي، جنگ ده او جګړه ده، بچې ناپرمانه پلان او ډینګ اخوا دیخوا. نورونو بعضې وخت کې انسان باندې یو بیماری راشي، ذاتی بیماری وي، د رب العالمین د طرف نه په یو انسان باندې ازمایش امتحانی. بعضی وخت کې داسې وشي چې یو انسان ګناهګار دی، د الله ناپرمانه دی، نو چې دی د رب العالمین ناپرمانه دی، نو الله ولې دنیا کې داسې لږه لږه سزا ورکوي؟ بعضی وخت کې په ده باندې بیماری راولي، بعضی وخت کې ښځه ناپرمانه شي، بعضی وخت کې بچی ناپرمانه شي، بعضی وخت کې چې کوم دی رور ناپرمانه شي، کشر رور، دا ناپرمانۍ رونو دا شروع شي. دا ولې؟ دا رب العالمین خبرې ته ګناه کې، د الله خبره نه منې، د الله مخالفت کې، نو دا شیزونه در باندې رب العالمین دا راولي. اوس به دا شیزونه رونو ختمیږي کله، د الله قهر او عذاب چې راغلی دا به ختمیږي رونو، پس اور به ودنې، پس په اوبو باندې به ودنې. نو چې ته د دواړو جهانو سردار مبارک باندې درود شروع کې، نو رب العالمین به په تا باندې خپل رحمت رالیږي. یو ځل درود دی وي، لس رحمتونه راولېږل الله. نو داسې الله نه کوي چې یو خوا در باندې قهر او عذاب هم راولي او بل خوا در باندې رحمت هم راولي. داسې الله بیا نه کوي چې کله د الله رحمت راغی او د الله رحم راغی، عذاب د رب العالمین به بیا دا ختمیږي. نو که د خپل ځان نه د الله هغه قهر، د الله هغه غصه او د رب العالمین هغه غضب ختمول غواړې، او رب العالمین په ځان باندې مهربانه کول غواړې، او د الله د رحمتونو باران په خپل ځان او په کور باندې کول غواړې، درود له به زور ورکړي، درود به وی ته بیا د الله رحم ته ګورم، د رب العالمین هغه رحم ته ته بیا ګورم، رحمتونه به راشي، جنگ جگالی به ختم شي، پریشانه به ختم شي، مصیبتونه به ختم شي، هر څه به ختم شي. په عربو کې پخوا یوه قاعده وه، اوس نه پیږو چې عربو کې هغه شی په دې وخت کې شته او که نشته، خو دوه کسان عربیان چې به یو بل سره په جګړه شو، یو بل طرف په عصه شو، یو به یو ته وینا شروع کړه، بل به بل ته وینا شروع کړه، نو دې کې چې دا کم کس به ډېر زیات غصه و، نو دې بل ملګري به ورته وی صلی علی محمد، رسول الله مبارک باندې درود ووایه، او یا به پکې درېمګړی راغی و ته به وی صلی علی محمد، په رسول الله مبارک باندې درود ووایه. هغه سړی چې هغه به په حالت د غصې کې و، سمدستی به په رسول الله مبارک باندې درود وی. نو چې درود به وی، د الله هغه لس رحمته به رالل، هغه غصه به هم ختمه شوه، هغه جنگ جګړه به هم ختمه شوه. نو چې کله د دو مسلمانانو په منځ کې جګړه راله، دا یو د دې بل ته وایي چې لکه صلی علی محمد، الله په محبوب باندې درود وایا، رسول الله مبارک باندې درود وایا، یا د درېمګړی ورته وایي چې درود وایا. چې دا درود وي او هغې ځای کې یو کس درود وي، انشاءالله العزیز هغه جنگ او هغه شر د دو مسلمانان هغه کور وانېدل، هغه مسله به ختمیږي، د الله رحم به راځي، جوړه برونو دا کېږي. نو درود کې ډېره زیاته پیدا ده. که ته د دیوال ته بیټرۍ وې، نو ستا د هغې رڼا هغه پیدا د بیټرۍ اس دیوال ته نشته، هغه رڼا به راوتمبېږي تا ته به لار وښي چې ما لړم پکې شته او که پکې نشته. نو د دې درود پیدا به چا ته رسي؟ د دې درود رونو دا پیدا به موږ ته په دنیا کې هم پیدا شته او په آخرت کې هم شته. یو صحابي د رسول الله مبارک راغی او د دواړو جهانو سردار مبارک ته وایي، وایي د الله رسول زه په تا باندې درود ویمه، نو څومره درود در باندې ویم؟ یوی سه درود. هغه ویم پاک پیغمبر مبارک وته چې څومره دې خوښی، نو د دې پرایزو نه علاوه، ځکه بعضې وخت کې خلک پرایز کوي چې څومره دې خوښی، نو د هغه وی د الله رسوله څلورمه عیسه به هغه په تا باندې درود ویم، څلورمه عیسه. د دواړو جهانو سردار مبارک وته وی ډېره ښه ده، خو که د دې نه دې زیات کنو دا به درله بهتري. هغه وایي د الله رسوله نیم به چې کوم دی په تا باندې درود وی. پاک پیغمبر وخت ته وایي ډېره زیاته ښه ده، خو که د دې نه دې زیات کنو ستا دپاره به بهتري. هغه وایي د الله رسوله درې عیسې به په تا باندې درود وی.
دا یوی سوق با پا دعا که و پا دینو رو کارو که دقا کم سرب کمان او دری ایسی با پا تا باندی درود دویم دا دوالو جهان و سردار مبارک و دی چه سنگ دی خوخی و که دا دین دیم زیاد کنو ستار پارا با بختری اغوی دا اللہ رسول با طول با پا تا باندی درود دویم طول با پا تا باندی درود دویم رب العالمین ورت سوئی چه تر طول وقت درود لور که نستا اغا غمون اغا رب العالمین دا ختم که او رب العالمین بستا گناهون ماب که تا سر دوڑه غم ده تا سر دا چه غم ده تا سر دا زوی دا واده غم ده تا سر دا پیسو غم ده تا سر دا خوراق غم ده چرا رزق باید پا کم طریقه پراخشی پیسه و پا کم طریقه پیدا کما پیشو بکنه دا برا تا پا کم طریقه میلوشی دا طول غمون و پریشانه دی کنه چی درود لده زور ورک دا طول غمون با دی رب العالمین ختم کی او دا غمون ختمول خلا پریدا چه پی انسان بانده ده گناهون و ده غرون باری ده دین الوی غم کم ده رب العالمین وی ده آخیرت اغا پریشانی بدیم ختمو ما اغا گناه چه ستا ده جهنم ده تلو سبب ده قبر که ده مالان و او ده لرمانان و ده اغی تکون و سبب ده ستا ده پارا نو اغا گناهون بدر لعوم رب العالمین پاک پیغمبر مبارک و یورجه ده درود سمر پیدا ده ادی درود پیدا تا تا دنیا کی رسی ددی درود پیدا تا تا قبر کی رسی او ددی درود پیدا تا تا دا محشر پا میدان کی رسی رسول اللہ مبارک تا با پی نزدیش او دا عرصوری تا بی نزدیش نو چه منگ دا دوالو جهان و سردار مبارک باندی درود وایو نو ددی پیدا برونو ما در توی منگ تا با یو گوری درود عبادت تی ثواب پی ملاویگی که کلم یو مصیبت در باندې راغی د دې درود د برکت به درته خیر ملاویږي.